چا ته ووای که چا را باندې زړه وسېز. زما خو ټوله غرمه ده دې کیکر لاندې. اوس وایم چې دا چوټي به کله ختمي په ایمان. دلته په کور کې تنګ شوم. اول صفه صفه خبر وکړه، تا څومره ښځې لرې؟ والله که یوه ښځه مې هم لرم بس. والله مه وایه کنه، خیر ده. خدای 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 ته وکسه. څو کسان ناستې دي په دې لایب کې وګوره، قسم درته خورم کنه که په مسنجر یا په یوټیوب یا په چشي کې یوه یوه پالپینۍ مې ملګری کړې وه. دا رالم یوه پالپینۍ مې ملګری کړې وه کنه، هغه هم را نه ایسته وتښتېدله، بلاک یې کړم. عجب، والله ډېر عجز یمه که چا را باندې خیال وکړو. یو جینی دی ښه ډېره ښکلې. نه پرېږده، ټوکې نه کوم، دلته ټول ریکارډونه ګ سبا رانه بلټنګ کې تپوس کوو چې د دې د واټساپ نمبر څه شی دی. خدای هم ښه کړه، ماسه د یوې له واټساپ نمبر نشته دی خلک ملګری. دا دروغ وایي، دا یې لري زما واټساپ نمبر. څوک چې زما واټساپ نمبر غواړي شکیل نه اخله. نشته واټساپ نمبر، دروغ راته. هسې ټوکې کوي ګوره، داسې نه چې بیا مې غر کوي په کواټ کې. کله وایستې پلانې سکړې کې هغې نمبر څنګه دی او ته دنګره یم سما وګڼو، غر مې نه کوي. اوکې، نو پرابلم چې واټساپ نمبر نه لري. د ټیک ټاک پرایویټ خو لري کنه؟ پرایویټ ټیک ټاک سو ټیک ټاک کې مندا نمبر ټیک ټاک کې اوس ما نمبر څنګه ته ځاګه کې زه په میسي نه پويګ. ای سو کریستو فلور دې هغه زما سلامونه وایا کنه؟ نا ور کوټه ورور مې دې لار مې نه دې. ها واړو کې ورور مې دې هغه راسا आवाजونه راته کوي ورا شغه خو خرغه خچې ته خړې شم ټول غاخونو کې ونه خطا هر کې نه دې هر کې نو سمه ده. Coco, what is your name? To yau karwa ka to asyam os pa watan ki e kana alta the medical facilities tool arzani e za lag ye mah joda ka changa ar de kha kun joda ka ha khuna na ko pdai me dazi ga balawrazi gwala tara kade da qasam de nuskuri guzarale. What? غوا مې لاله وله غوا اولکۍ مې وله خپو منځ کې داسې وی. زما ګوشت چېرته دی؟ زما حق شته دی، حق خو ستا ټول حق دی. مړی مه خانده، زما حق چېرته دی؟ حق مې را سینډ کا. زما ایدي چېرته دی؟ هغه به دله درکړم، مړی الله دې خیر وکړي. دی به هم درکړم، ټولې دې ته ولی. زما په دغه باندې زه غریب سړی ممانه دا دومره زما لپاره ټول غریبان بیا یې ناست دی، او خلک لپاره بیا یې ټول خانان ناست دی. ما ته یې مه ولی زړګا دې ته ولی ټول هر څه ورته ولی چې زما ملګري څومره یېسته چې په ما زړه سېږي. هېڅ نه غواړم، ای ته ملګری ته باندې غریب دی. اوټو اوټو زما ایدی را سینډ کا زر شاه. هغه به در سینډ کړم کنه، اوس راسه نشته. او ګوره دته شروع شوینې زرونه ولا پورته کوي، درې زرونه ماړه ورته ولی سړیا دا غواړي سړی. ملګرو پلیز سینډ مه کوه، دی ګرونه نه غواړم، دا ایدی نه دی. پلیز آی ایم سوري. ټوله ایدی ولا ورکوي، زما ایدی هم دې له ورکوي چې خوشحاله یې مړه. چې دا خوشحاله یې زه خوشحاله یم. خوشحال شه، دی ګلانو سره تا خوشحال شه. یار وړه مانه نه زړګه ولی وته ولی چې څومره زما ملګري استې ټول ولا زما ایدي ورکه. دا ما ته به ستا ملګری نه دی. ثانک یو رگزای، زه یې ټوکې وکم. زما ملګری پکې څنګه نشته دی؟ دا وګوره زه ورته ووایم، دا وایو ته ولی ولی زړګه ټول وته ولی. ما ته یې مه ولی، 2000 کسان اوره ایتو ملګری چې یې کنه، ایتو ملګری دا ایتو ملګری حق نه یې، ایتو حق دی. تا
Toi lag sharam vaga ke malgari ta vai ze bagul ta idir ra sanka. Da usma ta palu kim de da e em. Obia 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 toveli ot avra obia i toveli mata vai ki mo saravada vaka khpal margari ta vai kana ke za ze bagul saravada vaka. Kisto namare ke ta malgari mata idi dar ke kana bia za vada hama kha saravaka. Da, خوست یاران دې دوستان دې اوس چې مو اوس واده وکړو نو مال اوس د ګریزو هیڅ نه هیڅ نه هیڅ نه ها هاي تنها هاو ار یو سلام علیکم وانا نه ټول نه مانا نظرګالا ما باد لره خوشاله اوس دا خو زما مرګری دې دا خو ولا چې دسی مرګری خدای را کړی قسم نه چې تو یم چې شروع شي بس به شو نه منم دا سه ملګری نه منم ایتو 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 حق لري زما ایدی دار کې ایتو مو ته ایدی دار کا خبر خلاص ما پرونی می جنای تا گفتنګ کو اشای بلاک کور خدای ته خار تک ای زما حق چې راځي بیا ملګری ته وای کې زبا ته ای دی در کای ای تو بیا ای چی کوینز لری دی چې کو ته زی گفتنګ چانا ټیم را لیکن ها وات څنګه زوایم کې زما ټایم چې راځي بیا ملګری ته وای زی بغل ته گفتنګ وکا او چې ای تو کوینز لری بیا ای تو زی جنکیون ته گفتنګ کې جنا نه وا ماړې بډای خزه و غریب دغه دغه د تورکای تورکای وکڅو کوغه ما شوم امکنه ولې بډای شانتي واو د سیور کوټه شانتي کور وغه ته مې ولا چې 300 ډالر وغه ته مې وېشتل استا 300 ډالر نو چې 300 ډالر مې وته وېشتل نور مې متشتل زه خو پورا منټل ما خو چې بیا مې اشه و وغه سور کېدو چې الته مې ا بټوا شانتی واله په دې ټیک ټاک کې غم پکې خډیرو گیفتنګ او تلو نه او خیر خدای دې ستا خیرات قبول کې نه نه زه خو والله چې اندسي خلکو ته ځینې ټیم کې اوس تا ما ته ور مال ای دی او زه پوهیږم ته ډېر غټ زړه لري زه صحیح دو ته ډېر غټ زړه لري نو په ایمان کنه ایمو درو خو ته نه قسم ده د دې ته مې نه دایښ کوله سید دلته یو کمنټ وکړه زه ګورم ستا لیول څومره دی بای ستاره سید لا ده که څومره کمنټ چا پسی وکم اوره گچ چار تا کم بس یو کمنټ وکړه کې زه ګورم کې څومره لیول لري لیول تا نه زیات لرمه صبر وکه یو منټ سید اوس دلته دا ده میسج میسج دا میسج پکې خا خا دا 22 ها نن خلق وای کی 22 او لیول 22 ز ز کی ز ش دروغ جنا کی ز کا بند ک ټلیفون قسم ده دا دا تلس نه ډایرکټ تلس نه بیا رئیس ډیر گیفتنګ کوي او ګور رئیس لیول ګور 28 دی زما لیول 26 دی خو دا خاص ما خبر ته خو غوونی سکنه ما سره چاته گیفتنګ کړه نه ده صحیح ده سعید دا می دوم را وخی جاو لی ول د کچ شه ده سعید د 300 ډالر نه دا کړه 300 ډالر اگر ته گیفتنګ کړې نه ای ته اول د لیول 25 26 ترازی ها یا زی دوم را زر چی ته دی دا خو وسلا 22 د کچ شه ده ته ورا سه دو خلکو په زاراش نه کړی دا دوم را زر چی ته خی جی لی ول تمرا زر خو چې خطا او په مې جوړ دی خل دروغ جنې ګورا شکل کی زکه ټلیفون بند کا دروغ دی دروغ دروغ ټوله دروغ دروغ وای والله کوم چا تا ګولم تیشتلای دا مې پرون ټول است ویشتو خا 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 ای خا سید سید دا ول خو مال ول خو وس جوړ کو اریان راته ول دا دې چې چل کړه مال دا مې دوس چل کړه خا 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 دومره زر خو لیول دومره زر خيجي دا دغه تا دا خو چې اخیری وز چې درې څالو شیرونه په کې چاته اول نو وز بده چالويخ یا د سې تا خيجي دا خو دومره زر نه خيجي کنه خیر خو ماته یو دوا شیرونه سند کا کنه زې ګورم کې څنګه لیول نو خو ما څنګه ستاله ولته خدای باندې تومره غټ غټ اکاونټ دی او لیول دی تومره ورکوټه نه زه زه لیول زه خو گیفتر نه يم زه خو په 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 زه خو وایم کې زه نه گیفتر يم ولا گیفتنګ وکم